السلام علیکم ګران دوستانو نن به زه تاسو ته د شپږیزې ټي ټوینټي لیګ فاینل لوبې په هکله باندې ووایم چې کوم ټیم ډېر زیات چانسز لري چې دغه فاینل لوبه وګټي. که موږ وګورو دغه یو ډېر ښه په زړه پورې فاینل لوبه ترسره کیدونکې ده. چې دغه لوبه که موږ وګورو سهار ټایم کې د دغه وختونه هم بدل شوي دي. نو تاسو هم که د محمد نبي او رشید خان مینوال یاستئ نو دغه ویډیو حتماً لایک کوئ او خپلو دوستانو سره یې شریکه کوئ. نو دوستانو که موږ وګورو په شپږیزه کې دغه دواړه ټیمونه که موږ وګورو ډېر بهترینه ټیمونه دي چې د یو کپټان رشید خان ده او همدغسې د بل کپټان بیا محمد نبي ده. که موږ د محمد نبي ټیم وګورو دوی په شپږیزه کې دوه واړې د رشید خان دوی ټیم ته ماتې ورکړې ده. یعنې یو یې ګروپ سټیج کې ورته ماتې ورکړې ده او یو یې همدغسې سیمی فاینل کې ورته ماتې ورکړې ده. نو سبا ته ډېره مهمه لوبه ترسره کیدونکې ده. چې اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه سهار ټایم کې یولس نیمې بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي. او د محمد نبي په ټیم کې که موږ دغه لوبغاړي وګورو دغه مهم لوبغاړي باید ښه پرفارمنس ورکړي که چېرته غواړي چې دغه فاینل لوبه وګټي. ځکه تیر کال هم که موږ وګورو د محمد نبي او رشید خان دوی ټیم فاینل ته وتي ول خو هغلته ورنه بیا رشید خان دغه لوبه ګټلې وله. خو اوس محمد نبي ته پکار ده چې خپله بدله ورنه واخلي. نو د دوی لپاره د رحمان الله ګربز په دغه لوبه کې چلېدل ډېر زیات مهمه دي. او دې نه علاوه که موږ نوراري زدران وګورو چې دغه څو لوبو کې ښه رنځونه کړي دي نو باید سبا لوبه کې هم نوراري زدران ښه بیټنګ ترسره کړي. او دې نه علاوه محمد نبي ته هم پکار ده چې په دغه لوبه کې ښه بولنګ هم ترسره کړي او همدغسې ښه بیټنګ هم ترسره کړي. نو دغه درې لوبغاړي که په دغه لوبه کې وچلیږي نو بیا محمد نبي کولی شي چې دغه فاینل لوبه وګټي. او بل خواته که موږ د رشید خان دوی ټیم وګورو دوی هم ډېر ښه فارم کې راغلي دي. د دوی بیټسمینان که موږ وګورو جاوید احمدي همدغسې عمران جنت او دې نه علاوه که موږ وګورو افسر ځای دغه درې لوبغاړو ته پکار ده چې په دغه مهمه لوبه کې د رشید خان دوی ټیم کې ښه پرفارمنس ورکړي. او په دغه لوبه کې د رشید خان او د مجیب زادران بولنګ ډېر زیات مهمه ده. باید دوی ډېر ښه بولنګ ترسره کړي چې دغه فاینل لوبه د محمد نبي دوی ټیم نه وګټي. خو د ما په نظر باندې که موږ وګورو د مس عینک ټیم چې د محمد نبي ټیم ده دا ډېر ښه فارم کې ده. د دوی بولران هم ښه فارم کې دي او بیټسمینان هم ښه فارم کې دي. نو د محمد نبي دوی ټیم ډېر زیات چانسز لري چې دغه لوبه وګټي. او بل خواته به زیات پریشر د رشید خان دوی په ټیم باندې ځکه هغوی دوه لوبې ورنه بایللې دي. نو په دغه فاینل کې به هم پریشر د رشید خان دوی ټیم باندې خو بیا هم دغه لوبه ده او فاینل کې هر څه کیدلی سي. نو د ما په نظر باندې اول بیټنګ چې هر یو ټیم وکړي نو هغه ټیم ډېر زیات چانسز لري چې دغه فاینل لوبه وګټي. او زه به تاسو ته ووایم چې رشید خان ته پکار ده چې عظمت الله عمرزي ته په دغه فاینل لوبه کې حتماً موقع ورکړل شي. ځکه که موږ ناصر جمال وګورو یا که همدغسې دغه نور لوبغاړي د دوی وګورو بیخي ښه پرفارمنس نه ورکوي. نو عظمت الله عمرزي ډېر زیات ضروري ده ځکه هغه ډېر خطرناک هیټر ده. که چېرته تنها هغه ودرېږي په دغه لوبه کې نو دغه مکمل فاینل لوبه د خپل ټیم لپاره ګټلی شي. او د محمد نبي دوی ټیم کې به نور احمد په نوم باندې چې کوم بالر ده هغه به ډېر زیات مهمه ایسي دی په دغه میچ کې ډېر ښه بولنګ ترسره کړي. دې نه علاوه یمین احمد زی او نوین الحق او خپله محمد نبي دوی ته هم پکار ده چې ښه بولنګ ترسره کړي او همدغسې دغه مهم فاینل خپل ټیم لپاره وګټي. نو تاسو په نظر باندې کوم ټیم ډېر زیات چانسز لري چې دغه فاینل لوبه وګټي لاندې په کمنټ کې ولیکئ. او که تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبرور غواړئ نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کولی شئ. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.